څلور اسانه ذکرونه دي که هر وخت یې وایي او عادت یې کړي جنت ته ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عادت و. لومړی هر فرض لمانځه نه وروسته 3 ځلې استغفر الله استغفر الله استغفر الله ویل. دویم کله چې د خوب بسترې ته تللې ویده کېدلې 3 ځله دا ذکر وایه: استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. د دې ذکر په اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې انسان د خوب بسترې ته ځي او همدغه ذکر ووایي 3 ځله د ده ګناهونه به وبخښل شي، ان که د بحر د زک په اندازه وي. دریم بیا هره ورځ به رسول الله صلی الله علیه وسلم 100 وارې استغفر الله واتوب الیه استغفر الله واتوب الیه دا ویل. په یو حدیث کې 80 ځله کم تر کمه راځي، بل حدیث کې 100 ځله راځي. ښه ده چې 100 ځله وویل شي. دا د عادت که هره ورځ 100 دفعې استغفر الله واتوب الیه وایه. یوازې 2 دقیقې وخت شاوخوا نیسي. څلورم بیا سید الاستغفار ده. د استغفار یا د بخښنې غوښتنو تر ټولو لوړ ذکر. رسول الله صلی الله علیه وسلم به سهار او ماښام دا ذکر کاوه او په دې اړه فرمایي څوک چې سهار دغه ذکر وکړي تر ماښامه دی په دغه ورځ مړ شي، الله پاک به دی جنت ته بوځي. او ماښام چې یې ووایي تر سهاره پورې که دی مړ شي دی به الله پاک جنت ته بوځي. هغه څه شی دی؟ اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. دغه ذکرونو سکرین شاټونه واخله، د ویډیو اول نه د 4 واړو سکرین شاټونه واخله، روزانه د عادت کا ځان ته په موبایل کې ریمایندر لګاوه. مثلا هر فرض لمونځ چې د کوو ورپسې 3 ځله استغفر الله استغفر الله استغفر الله ویل اسانه کار دی. هر دفعه چې د خوب بسترې ته تلې موبایل دې راخله دا سکرین شاټ ګوره، همدا دعا وایه چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. هر ورځ 100 وارې ځان ته ریمایندر ولګه په موبایل باندې، تسبیح لرې په لاسونو په ګوتو باندې، هر څه چې یې وایي 100 دفعې حداقل استغفار وایه. استغفر الله واتوب الیه اسانه. او څلورم سهار او ماښام لمانځه نه بعد هر وخت چې دی ویل لمر ختونو مخکې سید الاستغفار وایه. انشاءالله الله پاک به دې مخامخ جنت ته بیایي کله وفات کېږي. دا نور عبادتونه خو به ورسره کوې، داسې خو نه ده چې تا لمونځ پرېښی نور عبادتونه دې پرېښي یوازې په همدې تکیې. نه دا عبادتونه به کې څنګ کې به یې دا ذکرونه کې. الله پاک به دې د همدې په برکت باندې انشاءالله جنت ته بیایي.